شرکه چې د ظالم ملګری ډیر دی او مظلوم پورې خلق مسخري کوي چرته نه بدر هم فیصله راسي کم ټیم کې چې فلسطین باندې حمله وشوا او بیت المقدس باندې حمله وشوا تاسو ته پته ده زمونږ سیبان استرالیا ته لاړل میچونو له ځان سره خزم بوتللې او دیو کرکٹر نے تپوس کو دا ملک دل 46 لاکھ روپئے تنخواہ اور گئی تھا اس کا پتہ تھا غنے پختنا کولا وی د غزا فلسطین د مسلمانانو په بار کې دي ستا ستا سرای دا لک سوال غواړي کنو هغه وی زه خود کرکټ د پاره ما او زما کار کرکټ دی او دا اختلافی خبرې دي زدا خبرې نشم کولې ورشه دا غیب په مقابل کې او انګريز خزا دا بڑا پین شټي اچولې دي غیر دین دا غیر دین دا کنا او شرمې گئی لګ دا غیر اپ جڑا شوا وی دا خپل ایوارڈ آغی مظلوم مسلمانانو تا ڈیڈیکیٹ کوما او چکم انام ماتا پا دی میش باندی ملاوی گی دا ٹول اغوی تا ورکوما کنا مسلمان تب سنگ دا صحابو دا زندگی ترجمانی کے اے موری تب سنگا سلطان صلاح الدین پیدا کے دی غفلت میں ماحول کی بسنگ علماء پیدا کوئے دیر پہ تکلیفوں نو ملاو دیکھنا علماء قربانی ورکڑی زبح شو ٹکڑی ٹکڑی شو کر صحابہ ٹکڑی ٹکڑی شو تاسو دس پتا دا ما د ګل په ګمان ځان ته رانږدې کړې ته د اصل نه ازغی وې زړه کې مات شوې نوجوان څه د پاره پیدا یې او دا کم فاروان پرونه بله ورځ پېښور کې یو رکشې والا سړی مړ کړ په څه باندې په 500 روپۍ باندې د کیکر ونه د پاغې جګړه ده سوک جیل تلاڑو سوک قبر تلاڑو ونا مغرنگ پزے ولاڑا دا زمائی اوزے کی بیانو مرگری را لماتے مولانا سے دل تخوڑیر دا غم و خبگان ماحول دے ماوی سے چل شوے دے وی الکان پا کرکٹ کے اوران شیو بل پسی تمانچی رو وستلے درے کسانی وشتل مڑشو تا سکو رے کنا دا او دا سونو پا لوٹا دو کسا مڑشو کاش چې دا غیرت تا په ختم نبوت استعمال کړی وې کاش چې دا غیرت تا په ناموس صحابه استعمال کړی وې کاش چې دا غیرت تا د ختم نبوت د ناموس صحابه د قران عظیم الشان په دفاع کې استعمال کړی وې کنه اے غافل مسلمان واپس شا دا غفلت ختم کا دا جہالت ختم کا نن ضرورت دے نن ضرورت دے نن ضرورت دے چې علما پیدا شي نن ضرورت دے چې د بل اوخ کې وچول شروع شي نن ضرورت دے چې د بل په دوک درد کې شریکې دلې کنا میلما باور کر راغې میلما باور کر راغې دیوا به امړه کړه پخبل به ور سرا سی لاس کته کو میلما به مړو تاسو ته پته ده دیو چیلی سرو تن هو گوندی پور کې ولاړ دی په وو کورونو وګرځې دو دوی لور کوي من کشت دوی لور کوي د جهاد میدان بو د تند حالت بو خپل ملګری ته به وو ور کولې په خپل تګه مړ شو اند هر جمعه مخې ته سوار لسوالګری ناشتي د زمي سحال له پیغلی جنکی چی پا سر باندی دا عزت صدر پکارو آنند پردو گاڑو ششی وینزی لگیا دی دا دوی دا حیا محافظ سوک دے دا دوی دا عزت محافظ سوک دے او پا کم معاشرہ کی چی دا وڑے ما شمی عزت لوٹ کی گی کنا او بے ٹکڑی ٹکڑی کی حل تے او غرزائی چرتن بدرحم فیسلی راسی
پکما معاشره کې چې ظالم ملګری ډیر دی او مظلوم پورې خلق مسخري کوي چرته نه بدر هم فیصله راسي او پکما معاشره کې چې مور غمجن نه جاړي پلار د پردي دکان مخې ته غمجن ناس دی او جاړي کنه چرته نه بدر هم فیصله راسي او پکما معاشره کې چې په ختم نبوت باندې داوی کوي او د ګستاخ د دفاع لپاره خلق راوچتيږي او عاشق رسول په جیل کې بندیږي کنه خلق ورتوي تا قانون په لاس کې غستې دي زم پونچا نهي کیا تم کو پیغام جاهدو اب وقت ہے نامو سے رسالت پہ کٹ مرو یہ ضمیر رکی ہوئی تھی یہ فلک تما ہوا تھا چلے جب میرے محمد جہاں نے چلنا سیکھا